دیزګي وبله مسله یاد کړي د بيماري مسله دګي چې بيماروم کمزورې اي په بيمار باندې روجشتي او کنه نو اول بدا خبره دیسی بیان او دیسی وضاحت به کوچی یو خدا یاد کی چې هر بیماری د عذر د روجې د پریښودو د پاره نه دی. هر بیماری د روجې د پریښودو د پاره عذر نه دی. د بعضو خلکو دا مسله دومره اسانه کړې ده، خصوصا هغه چې له دین باک نه لري او د دین قدر ورسره نه وي، نو په معمولی معمولی خبرو باندې په سر مې ویجي بوج دی نن، او نن مې په دې معده باندې لږ دړو او بس لږ طبیعت مې خراب و. دا اوس وته د الله د دین ټوکه جوړه کړې ده، په سر لږ دړ راغی، په معده لږ بوج راغی، سستی راغله، په عام بدن باندې دردونه لږ راغلي، ته به څه کې روژه وماتی؟ یو خو دا خبره دا اول نه یاده کوي چې هر بیماری عذر نه د روژې ماتولو دپاره. دویمه خبره، هغه بیماری به عذری چې کومه بیماری دی انسان ته نقصان ورکوي که چېرته د روژه ماته نه کړه. دا خبره یاده کوي، لکه اوس داسې بیماری ده چې په هغې کې په ده لازم دي چې د بدن د بچ کولو دپاره او چې دې بدن ته نقصان ونه رسي چې دې روژه ماته کي، خوراکو کې، څښاکو کې، نو دا اوس عذر دی. او دا هم ډاکتران وایي، ډاکتران چې پوهه ډاکتران یې هغوی دا وایي، وایي دې بیمارۍ کې به ته یو څو ورځې روژې نه نیسې. ولې؟ ځکه چې دا تا له پلانې پلانې نقصان درکوي، یا بغیر د دې ګولو نه ګزاره نه کیږي. لازم به ته دا ګولۍ لازم به خورې، چې دا دې ونه خوړې بدن ته یې تکلیف ملاوېږي. هلته چې دا روژې دې نیولې، نو بیا ګولۍ نشي خوړې، دوایي نشي استعمالول، دا اوس عذر دی. نو بیا د دې سره بله خبره دا ده چې بیماری بیا به دوه قسمه ده. یو هغه بیماری ده، زه اوس د هغه بیماری خبرې کوم چې هغه عذر دی. یو هغه بیماری ده چې هغه وقتی طور ده، یو هغه بیماری ده چې هغه وقتی طور ده، او دویمه هغه بیماری ده چې هغه اوږده بیماری ده. او کله ډاکټري اصولو کې داسې مووایي چې بوی د دې علاج نشته، بس دغه دوایي نه استعمالوه. وقتی طور چې کومه بیماری ده او دغه ټیم کې روژې نیوه د انسان له تکلیف ورکوي، نو دی به دا روژې پرېږدي او بیا به قضا راوړي. دا خو قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې د قایتونو کې، چې څوک بیماری یا په سفري فعده من ایام اخر. دغه وقتی طور بیماری ده، روژه وایي ماته که خیر دی عذر دی. روژه چې دې ماته کړه، اوس بیا وروسته چې کله ښه شوې نو بیا دې قضا راوړه. دویمه هغه بیماری ده چې هغه اوږده بیماری ده، او عمر له دا سړی ګولۍ استعمالي، عمر له دې بیمار دی، نو بس دیم په دغه آیت کې دنه داخل دی، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. کوم خلک چې روژې نشي نیوی ورته ګران دي، بس دی خو روژې نشي نیوی. لکه اوس یو سړی د ګردې خرابېږي، د کله روژې نیوی شي؟ نشي نیوی. یا یو سړی والعیاذ بالله، الله دې زموږ ټول ساتي، په دې غټو بیماریانو کې لکه کینسر او یا دې په شان نورو بیماریانو کې اخته دی، چې دې بالکل ځان د خوراک څخه نه نشي بندولی. نو داسې حالاتو کې به دې څه کوي؟ دی به بیا د یوې ورځې په بدله کې مسکین له خوراک ورکوي او روژې دې نه نیسي. خو هغه وقتی طور فرق دا شو، هغه وقتی طور چې کوم بیمار دی په هغه باندې کفاره نشتي، په هغه باندې قضا ده، او په ده باندې څه ده؟ په ده باندې فدیه ده، کفاره ده. پوه شوې په دې مسله؟ اوس دې سره بله یوه مسله تړلی شوې ده، هغه دا ده چې یو زنانه په خېټه باندې حمل وي، یا یو زنانه ماشوم له پی ورکوي. د دوی مسله داسې ده، که چېرته دوی په ځان باندې یېرېږي
یا په دې خپل ماشوم باندې یریږي چې یاره دا روژه به یا ماله نقصان راکړي یا به زما دې ماشوم له نقصان ورکړي، نو د دوی دپاره جایز دي چې دوی روژه ونه نیسي. یو زنانه که په ځان یریږي لکه حملې دی په ځان یریده، او که چېرته په دې ماشوم یریږي یا ماشوم له پی ورکوي او روژه نیوه ورته ګران دي، نو په داسې حالاتو کې دوی له جایز دي چې دوی روژه ونه نیسي. او بیا به وروسته چې کله دغه مسله ختمه شي د کومې دپاره چې روژه نه ده نیولې، نو بیا دې وروسته قضا راوړي. ولې یو سړی چې دا مسله څنګه داسې بیان شوې؟ دا دې دپاره چې دم بیماران دي که نه؟ دم څه دي؟ دم بیماران دي. یو قسم اختلاف بیا د علماو په منځ کې په دې مسله کې دی چې دوی چې وروسته قضا راوړي د هغې سره به فدیه ورکوي او که نه، د هغې سره به فدیه ورکوي او که نه. نو یو قول د علماو دا دی چې دا زنانه به بیا وروسته که چېرته د خپل بچي باندې یریده او د هغې د لاسه یې روژه ماته کړي یا یې روژه نه یې نیولي، نو وروسته به قضا هم راوړي او ورسره د یوې ورځې په بدله کې به یو مسکین له خوراک هم ورکوي. دویم قول دا دی، او دا د امام ابو حنیفه رحمه الله قول دی او د امام مالک هم یو روایت دی، چې په دوی باندې فدیه نشتې، صرف په قضا ده. او په دې باندې یو روایت راوړي د انس بن مالک الکعبي چې ان الله تعالی وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة. وي کوم سړی چې په سفر باندې، نو الله د ده نه نیم موز معاف کړی دی او روژه یې ورته هم معاف کړې ده. وعن الحامل او المرضع الصوم. او کومه زنانه په خېټه چې بچی یا ماشوم له پی ورکوي، دوی ته هم الله روژه معاف کړې ده. معاف کړې معنی داری چې یعنی که دغه ټیم کې نه نیسي هېڅ خبره نه ده، وروسته دې بیا قضا راوړي. نو وګورئ په دې روایت کې د فدیې تذکره نشتې. کله چې سړی سوچ وکړي دلایلو کې، او دا خو اوږده مسله ده خو ما سي مختصر ذکر کړه، نو راجح هم دقیق ښکاري والله اعلم چې په دوی باندې صرف قضا ده، فدیه پکې نشتې. ولې؟ ځکه چې معذوره و. ته چې هغه بیمار ته داوې کم بیمار چې وقتی طور بیمار دی او ډاکټران وتوی ته یو څو ورځې روژه مه نیسه، تا هغه ته داوې زه خیر دی روژه مه نیسه، وروسته بیا قضا راوړه او فدیه خو بي نشتې. نو دې ځای کې بیا څنګه دې زنانه ته ویلی کېږي چې ته به ورسره فدیه مه ورکې؟ دم یو قسمه بیماره ده والله اعلم.